عجیب خبری که تو د اصل خبری نمون ولی علی اصلی خبر دادا چی بیلو نه جمع کے وته میټر نه لگو نه دا درې زره یونټی چې تاسو ما پسې راوښتې دي نه دا ته و باسې کنه بیا به بیل مون جمع کو بیل کې کیمرا وستل زمون اختیار کې نشتا زه ورشه د یوسف سره خپل خبر وکې نو څومره وکې نه تاسو دا ریډینګ غلط ولی اخستو دا که ششتیا دا نه یک د پویګه دې زمون په خبره نه پویګي خالو کاغر لوی دی نو په سر یې لال ده میټر دوباره لګول پوره سر خوږی دی خو خیر بندوبست شته اول بل داخل کې بیا به ته مونږه میټر ولګوم دیارلس زره روپۍ دي نه تاسو دا څه وکړئ که نه دا دا درې زره یونټې چې تاسو ما پسې راویشتې دي که نه دا ته تاسو لرې کړئ که نه ته ګوره چې اوس دله دا بل جمع کوم او که نه او که نه ګل جانان کاکا مې ټیک وایي ډېر خوښه مړه دا د دې سړی دی راځه دې سټډیو سره په خپل خبره کوم موږ اوس اوس خبره کوو بیا به موږ تاسو سره وګورو ښه دا څه شتي دا نه یک ډېر ګرم دی اړو په کرخه سر نه یک دی اے ما ته خو تشه خوړو مللی وا ام هم په قسمت کې نشته زم یو پیلای چای به اسکو ای نه چې شربت بو ګل جانان کاکا تا چې وینې ګل شربت او وینې صفا کوي چپ شکنه زبر جدا چپ شکنه اوس ارچا ته خدا پته نشته کنه چې ستا مازغه کار نه کوي والا کانو تاسو دوړا راشي سیبم غوړي ددنا ما زبر جدا په کافرستان کې زبر جد ډیر دی ای نه جی او کافر نه ما شکر دی او مسلمان ما بھئی ولی راسه کېسته د میټر ریډینګ کې دومره فرق ولی دی او میټر مو ولی پوس کړي دا جی تاسو حکم درې بیلونه نه دی داخل کړي زدړم بھئی خبرې جواب غواړم د بیل او ریډینګ فرق دومره ولی زیات دی زیات نه دی جی میټرو کې څه ګړبړ دی نو زم خبر کړم ما ته رپورت کړي دی رپورت هم کړو جی خو تاسو میز ته بلا نه را رسیدلی فورن کیس جوړ کړئ شریف سړی ته بالکل تکلیف نه ورکوي مشره تیز فکر مکاو که ستا میٹر کی فرق نیوی نو بل بدی کام شی یو وقت پاس بیا زمانه تا پوسو کا ډیر خدای جی صفا سالے کا ها گل جانا کا کا صبر کا شربت روڑی بس پاس شربت ستا وچر نه دا اوزا دفتر دے معافی غواړم تاسو خپل دې شي معافی غواړم تاسو چل وو کای تی میټر کی را د گڑبڑ ښکاری الله به کړي فورن یې باټای تولې گئی مور ته له غوږ کې خبره کوم ورګه زه ته غوږ کې ته خبره کوي وسینه په غوږ دله چکو بس خیر دی زه دومره خاص خبر هم نه ده زما د خور سالګیره ده دا کارت پرېږدم په دې کې زموږ د کور پته ده سبا به زبرجست سره موږ کره خامخا راځي بچې درغلې به ومه خو یو وزرې ښځه یم کور خوشی نه شم پرېښودی وای مورې په وزرو څه کې الوزي سه او پریزادګۍ ترور به د کور خیال ساتي که نه بچې د هغې به درته څه ویم یو کار سمی او بل روانی چې زه نه یم که نه ټول کور به راله په بل مخ واړی مورې ولې هغه دونه پهلوانه چې زمونږ کور به په بل مخ واړی هسې ټوکې کوي مور مې ښه دا مور بیبي دې مطلب دا دی چې هر څه به ګډوډ کړي چې دا رښتیا وایي او ما له خو هغه ګانه نه راځي هغه فلم کې چې جینۍ ولک کې کټ کوي که نه او یو بل ته ګانه وي هیپی برډ وو ټوټو والا نه مړه دا د فلمونو والا سالګره نه ده بس اس یو بانه ده چې خپل سر یوځای شو ګپ شپ ولګو او خبره یې ټیک ته خو زما خو مازغه کمزوری دي که نه خجی زه ورځم چې کور مالت کړي څوک ماشوم د کترو نه پاتې نه شي داسې کار به وکړو که نه چې ته کوم ماشوم له خوله کې څاڅکي کې خوله نه کولاوي زه به یې تخنومه به چې تخلیږي ته وله خوله کې څاڅکي کوه ښه دا خو دې ډېره زبردسته نسخه وخوله خیلو ماما تا ډوډۍ ولې ونه خوړه یاره نه که چېرې شیا راباندې وې که نه نو مازغه مې نه دي خوښ نه نو مازغه خو د غوښې نه ګران دي ښه دا راته ووایه او صفا به راته وي
چې په خوراک ستا څه خوښ دي؟ پانچی مې خوښې دي، پاک پې مړې ما پرېږده مړه، زارېږه خو د لرې نه. یاره خان بلا طاقت دی پکې. ستا لرې خو دومره کمزوری دی چې توبې وباسه و د خدای بدبخته. وما هغه میږې د میږې سمه ډانچه یې، څنګه پکې طاقت دی؟ و خانه تا خو د دنیا غمونو والی. د دنیا غمونو نه، د اپیمو غم والی. د اپیمو ما بچې څه دي؟ دا درنچک مام ورکړه. دا درنچک مام نه دا اوسه ګورې، دا ناروا ګورې، میټرې شته نه او بیلونه را روان دي. واجي وا پنځه زره یا لکه ششتو پنځه زره روپۍ بل لاغلی. دا څنګه چلې پنځه زره؟ ما د کمی دپاره ما دغه کړی چې دا بل ما ته کم کوي. دا خو دا د پنځه زره روپۍ بل راغلی. دا جرمانه ده خانه. د څه جرمانه؟ د بجلۍ د غلا. د بجلۍ غلا چا کړی؟ چا کړی دا؟ دا دا ما څنګه کړی؟ وای بغیر د میټره بجلی استعمالی دا د بجلی غلا نه ده. دا زمونږ په محکمه کې دو دی. ګوره ششتو ششتو، د بجلی تار تا وروسته وښه. هغه وخت به دې ویلي وو. ونیکه هغه وخت زما کار و ستاسو بجلی بحال کول، ما ستاسو بجلی بحال کا. او د محکمې والا کار و تاسو باندې جرمانه لګول. دواړو خپل خپل کار وکړو. بس دواړو خپل خپل کار وکړو. بس اوس به څه خپل کار وکړو. دا بیل نه دی، دا به ته جمع کېږي. دا ما خانه ویم که مور او پلار لنه یو زر ځلې قربان کړم کنه، دا دل زه نه شم جمع. مور او پلار قربانې او که نه قربانې؟ وته خدای بدبخت و، درې زره یونټ مرا پسې راویشتې دي. درې زره میټر نشته. ځکه میټر وی نو ما به ویل زه میټر کې وکتو، نو زه څه ناڅم کړي ویم. په دې خبره خو مې دنه مور او پلار یو لس ځلې بیا قربان شه. ودرېږه که بیا دې رانه مور او پلار قربان که کنه. اوس شکتو نو به دې وژنه ما. ویم خدای دې خانه خرابه کا، بیړی دې چپه شه. نو دې ګرمۍ ته خو کم از کم سړی وګوري کنه، چې یاره ګرمي دې دا سړی په دې ګرمۍ کې لیونی کېږي. زه دې سړی سره ولې ناجایز وکم؟ په کم قانون ورسره ناجایز وکم؟ نو خانه دې خانه دې خرابه شه، بیړی دې غر کشه. نو دومره خو انصاف کوي سړی کنه؟ تاسو خو زه لیونی سپېلنی کم نه ناجایز. دا زما کار دی، دا زما ډیوټي ده. خانه خانه دا څه کې د سرکار مال ته نقصان نه سي لګي. ویم یو شل ځل دې څه ګیر شم نه. تا سره لږ انصاف شته؟ دې ګرمۍ ته وګوره، ستاسو دې کارونو ته وګوره. مړه وای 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 کنه وای کنه. ویم کسون دې کنه وژنم، دې تام وژنم وای کنه. ګوره خانه ته رښتیا باندې ګوره، د لاټ نه تین سوه دوه ګوره، زه سرکاري سړی یم ګوره. مړه ای چې زه لاسم مړه تین سوه چار هم کېږي کنه. تین سوه چار په والله کې دې پرېږدم. دا تیار پړې دې ملاس کې دې دا سره هغه کار وکړم چې توبې به وباسې. چپ چپ چې ګورې خبره ونه کوي، ګنې په دا پوزه ګورې ټک در کوم. پوه شو کنه؟ دا دا زما د کال په ماسمو باندې څه چل شوې دی؟ پوټه لګې پورې په تلل یم، چې زه پورې مکه مې ولا چپا چپ. پته مې وس نه رسي مړ به دې پلار کم. باقي واقعي زما په ماسمو ته چل شوې دی. جانن کاکا دې خوند وکړه، خو یې نور یې مړ ته لو کنه چې نکسې دو کې زما ملا ما د جو تیرا پورې سنجاګانې کوي. دا څه جوک دی؟ شابه آزاد کی زبرجست څه خبره ده؟ زه بیلونه خو پرېږده کنه. بیا هم سر خوړلي راپسې هغه جرمانه راویشتې ده، هغه جرمانه چې زما هغه پلار به جمع کوي. خانه دا ته زړه لګې، زه ته خبر هم نه. ما کله جرمانه راستول زه در پسې. ما خو زبرجست ته ویلي وو د بجلو دفتر کې زما کزن نزاکت
رشتي وي خانه تنه دو بابا نه پز چې پاکستان بابا چليږي زما مور او پلان تان دوه قربان قربان ير خانه پېمانه دم ټول ګټه ګټه اړو تاوان پکشته نه کنه نه تا چې مخکې چرغان خرڅول اوس دا د بیمې دالیان پکې د کوم چې نه راووت خان یاقوت بنده هغه پرزه ده هغه پرزه ده چې په هر ځای کې پیل کېږي دا مطلب خبرې له راشه هسې چټي ته پوسونه لاړه مه کوه ګوره صفا خبره ښي که نه دا کار دی ډېر ګران ځه مونږ به کوشش کوو نه که نه کوشش نه که نه وبېکو نه هله به کېږي یا یاقوت ماما څومره ګټه به راکې زه اوس په حساب کتاب پوه نه شوم د بیمې هم دغه بس 20% یعنی په سلو پسې 40 روپۍ ګل جانن کاکا اوس حساب وکړه چې دا څومره رالی کوم ګران کار یې که نه ورته ما ته واده کې خیر دی که نه یاره ځان له ما زه مستړی کوه خان زه به دې پې کوم وایما په یو لاک پسې 40,000 روپۍ دي والله چې دا خو ډېرې دي چې څومره بیمه تاسو کوې که نه هغه عمره به درته ډېر کمې شي یعنی ډېرې پیسې ملاوي ټیک ته که نه ګل جانن کاکا ای جلندر ماما به بیمه کړو ولی تا ته مرغه درته یادوي مړه هغه سره څه دي څه دي وڅره کسټم دې بس مور بې بېوې که نه وي د پینشن پیسې نه دي وي هغه بینک ایښې دي یاقوت ماما تا راته ووایه چې جلندر ماما مړ شي او به سلو روپۍ پورې ورکړو پوره 30,000,000 یعنی د یو کال د 500,000 روپو پسې پوره 30,000,000 به ولې ورکړو مسلمانان ورونو یو ضروري اعلان واورئ د موسم خان پلار روتي ګل کاکا په حق رسېدلې دی جنازه به نن ماسپښین 3 بجې ادا کېږي کتلمه راشه الله الله راشه کنه الله څه چل دی ته چل چل زما ګولیاړه غریب لمې مکتې کې هسې نه چې پهلمې نه نه یم تا بیا دا بوجي په دې غوږونو کښې ورکړې دي چې دا اعلانونه واورې 40,000,000 مې منې کړې چې دا په دې غوږونو کښې مه ورکوه خبره مه کوه ګل راکه یم طبیعت دې ډېر زیات خراب دی داسې وکړه چې دوه ګولۍ واچوه دوه ګولۍ کتلمې کتلمې دوه دوه ولې وچلې مې یو هم په سړي باندې مازغه چورلی ای نوره خو نیم خبر خو د ورځې خو لس ګولۍ خورې نو چې د مرګ د ټکې خو واورم که نه وایم دا سینه به مې ټس شي او دا زړه به مې د بوک بار را ټوکې ته ما ته دا وایه ولې ستا دا سینه څو پوکړۍ ده چې ډز به نارې کړي لرې خواره کتلمې ڈپریشن ډېر خطرناکه بیماری ده تې نوم له شي اخېستې یم دومره پوهېږم چې د مرګ د ټکې نه ډېر سخت یارېږي سړیه ته ما ته دا ووایه ته خو په فوج کښې برتي وې که نه په فوج کښې دې نوکري کړې ده دا د مرګ نه دومره ولې یارېږي هم نو په فوج کښې زه څه وایم بابو ما زه ټینک نه چلو ښه مورې خبره وره مورې راشه کنه خبره ته کوم زه په کار ولګېدم مورې وای شکر دی خدا ته څه کار بچې مورې خلک به بیمه کوه وای خلک به بیمارې ځان ته په جنجال واړې نه نه مورې بیمارو نه خلک به بیمه کړو که نه بس چې مړ شي اخره کښې بوله ډېرې پیسې ورکړو وای بچې مړې په پیسو څه کوي نه مورې مړې له خو نه ورکوي خپلوانو له یې ورکوي ګوره مورې پوهوم دې لکه جلندر ماما چې مړ شي که نه نو بس ټولې پیسې به مې ترور له ورکي ګوره د جلندر ماما له دواړه ښه اصل نه له ترور خفه ده یا لکه دلته ته ګپونه لګې ورشه ورشه مېلمانه دې راغلي ورشه ښه به هو که نه ما ته خوني تا ویلي وو مونږ به راځو تا ته یې ویلي وو تا ته یې ولې ویلي مشر ته یې او که زه یم نه ګل جانان کاکا مشر ته یې خو ما ته یې وویل تره نه مې دې ساته ستا نه یارېږي ښه زما نه یارېږي دا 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 اوره وایي تا نه یارېږي ولې چې زما اخترونه شوي دي که نه پنګې دي را سره که نه ځکه را نه یارېږي نه
وي تر دي وي پا اسو کی وي مشروط هلا هلا مشروط ما ته مشروط وی لی دی ور او دی دی بی او دی دی کنا شابا شابا نورو پکچر گانو خلا ورزما ورزما ورزا صفا خبر کوم جدا غلطا خلتي ولي خذوا لي ذاتك وفتي وسكون يا قول جانين كذا وسكي كذا مقسم لي خلي سما خذوني ودك كذا صفايا لي خلي خام خاك كنا ولي ولي كي واد ورسنا كول غواري كنا قول صبر جدا بچي انا تتشدا كنا انا خارج نيدا دا ارسل بدي بيغم فيها تبا داري بيشن پورا نكي نمور ما تي وي كنا وجه دادم دير دي وي بچي دا مور دي مرشي مونگا پي خو گزار کي ولي خدایا دبشم نا دوبي گما کنا زو خلا جون دي مسنگ رانا دوبي کي خسنے ورانو پستر گون گوري جه داد تا دخلا دا جه داد تا پوي شو کنا ما سر ودا پشمني غم دي اخو زان وجني امور زان ب پټو پک وجني او ک پتورا اي زان خير واله در زانا ويم دا ترور بدي را نسي او خدای راسي سم تنظر بدن جوړي او بیا بدي اوچي او پدي دالان کې بدي فلن دي او ولي ګل جانان کاکا او د دې چل ولي ورزي جوړ کاریګر ده چل بدر باندې نس دکې هم پتا به چل دکې ورشا او رسته کا فټا فټ رسدا وا که زه در وتم کنه زما ګوري مازغو کار پریخه دي مازغو می کار پریخه دي یو به می پکې خزوري ځه وزه د چاو ساتو ته وليو کی ويم خدای راستي کرانه وبوبوسکي مشروع کی ماته وي زم مشروع